نو الله جل شانه فرمای الم تر الى الملئ من بني اسرائیل، آیا تا ته پته نشته دی د یو جماعت من بني اسرائیل چې هغه د بني اسرائیلو نه و، من بعد موسی د موسی علیه الصلاة والسلام د زمانې نه پس، اذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملکا، کله چې وویل هغوی خپل پیغمبر او خپل نبي ته چې مقرر که زمونږ دپاره ملکن یو جرنیل یو کمانډر، نقاتل فی سبیل الله چې د هغه ماتحت مونږ د الله جل شانه په لاره کې جهاد وکړو وجنګېږو. قال هل عصیتم، وویل دغه پیغمبر د خلکو ته یعنی شمویل علیه الصلاة والسلام د خلکو ته وویل چې په تحقیق سره نږدې ده دا خبره او امید دی ستاسو نه، ان کتب علیکم القتال، که چېرته ولیکلی شي په تاسو باندې جهاد او جنگ، یعنی فرض کړلی شي په تاسو باندې جهاد، الله تقاتلو، نو هرگز به تاسو دغه جهاد ونه کوي. قالو وما لنا، دوی وی د قوم والا چې څه شوي دي موږ لره، الله نقاتل فی سبیل الله چې موږ به نه جنګېږو د الله جل شانه په لاره کې، وقد اخرجنا من دیارنا، او حال دا دی چې په تحقیق سره ویستلی شوي یو موږ د خپلو کورونو نه، و ابنائنا د خپل اولاد نه او د خپلو بچو نه. فلما کتب علیهم القتال، پس هر کله چې فرض کړلی شو په دوی باندې جهاد او جنگ، تولوا الا قلیلا منهم، نو مخ واړو دوی الا قلیلا منهم مگر ډېرو لږو خلکو د دوی نه، والله علیم بالظالمین، او الله جل شانه خبر دی د ظالمانو نه. دا دغه یو قوم د موسی علیه الصلاة والسلام د زمانې نه پس چې د مصر او د شام په درمیاني علاقه کې په د دریای قلزم په کناره باندې یا د بحر قلزم په کناره باندې آبادو او د سمندر په غاړه و، نو ډېر زیات مالداره خلک و، الله جل شانه ډېر وسعت او پراختیا ورکړې وه، ډېرې غټې غټې ځمکې وې، په هغو باندې به یې فصلونه هم کول او جیدادونه یې هم ډېر غټ و، معیشي لحاظ سره ډېر مضبوط خلک و، ډېر مال دولت ورسره و. خو د دوی په مقابله کې یو قوم بل و چې د هغې تذکره مونږ پرون کړې وه، عمالقه، قوم عمالقه چې دا د عملیق زامنو پرون مې ته ویلي و د هغه اولادو. دغه خلک چې ونو دا د دوی نه زیات طاقتور و او داسې طاقتور و چې د دوی مخې ته هېڅ څوک هم ټینګېدلی نه شو، د دوی سره هېڅ چا جهاد او جنګ نه شو کولی. دویمه دا خبره وه چې څونه دغه بني اسرائیل مالداره و او څونه دو سره وسعت او پراختیا وه، نو د هغې نه سیوا دغه عمالقه مضبوط و طاقتور خلک و په مالي لحاظ سره په معیشي لحاظ سره، دغو د دوی په مقابله کې ډېر زیات مضبوط و. دغه عمالقه به داسې کار کوو چې راتلل به او د دې بني اسرائیلو جنکۍ به یې تختولي، د دو ځوانانې جنکۍ به یې وتختولي او په هغو باندې به هلته بیا خپل بېګارونه کول، کارونه مارونه به یې پې کول. او دویمه دا ده چې د دوی به هغه کم ځوانان و نران هلکان بچي به یو د دوی چې کم اولادو، نو هغه به یې قتلول، دغه عمالقه به راتلل او د بني اسرائیلو دغه هلکان ځوانان به یې قتلول، هغه به یې مړه کول، او چې کومې لوڼې وي جنکۍ به وي، پیغلې جنکۍ به وي، نو هغه به یې تختولې د دوی نه او هلته به یې بیا خپل بېګارونه کول، خپل کارونه مارونه او خپل خدمتونه به یې پې کول. نو دا مرحله چې کله د حد نه واغوښتله، نو دا خلک ټول راغونډ شو، دا بني اسرائیل، او راغلل په شمویل علیه الصلاة والسلام پسې. شمویل نوم هم ذکر کیږي او اشمویل نوم هم ذکر کیږي تفسیر په کتابونو کې، دا د الله جل شانو پیغمبر و بني اسرائیل ته رالیږلی. په ده پسې دغه خلک رالل، د قوم دا خلک، او ده ته یې وویل چې ته د الله جل شانه نه دعا وغواړه او الله جل شانه ته درخواست وکړه چې په موږ باندې جهاد لازم کړي. صحیح شوله؟ یا داسې وکړه چې الله جل شانه ته دا سوال وکړه چې هغه مونږ ته داسې یو ترکیب راوښیي چې مونږ د دې عمالقه و نه ځان بچ کړو په هغې باندې، ځکه دو زموږ سره ظلمونه کوي، زیاتي را سره کوي. او بله مطالبه یې دا وکړله چې یاره ته زمونږ دپاره یو کمانډر او یو جرنیل مقرر که. دغه پیغمبر ته یې وویل یو کمانډر او یو جرنیل مقرر که چې مونږ د هغې ماتحت د دې عمالقه سره جهاد وکړو، جنګ ورسره وکړو او د دوی د دې ظلمونو نه ځان بچ کړو، تر څو پورې به دو زموږ سره دا ظلمونه کوي او دا زیاتي به را سره کوي. نو شمایل علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل چې ګوره دا خو آسان کار دی، زه به کمانډر او جرنیل مقرر کړم، خو که تاسو بیا د جهاد نه تښتئ نه، لکه څنګه چې مخکې تښتېدلي وئ
چې هغه شان ته تاسو بیا د جهاد نه ونه تښتئ او چېرته په شا باندې نه شئ. نو دو ورته وویل چې بای داسې حساب دی چې دا عمالقه په موږ باندې ظلمونه کوي او دې ته موږ نور ټینګېدی نه شو، نور په موږ کې تحمل او صبر نشته دی. بهرحال ته یو جرنیل داسې مقرر کړه چې هغه زمونږ مشري او د هغه په ماتحت موږ د دې بني اسرائیلو د دې عمالقو سره وجنګېږو. نو تاسو به اوس وایئ چې هلکه د خدای پیغمبر په ځمکه باندې موجود دی، شمویل علیه الصلاة والسلام موجود و که نه، نو دې خلکو دا مطالبه ولې کوله چې ته موږ له یو بل جرنیل مقرر کړه، یو بل کمانډر مقرر کړه چې د هغه ماتحت موږ جنګ وکړو، جهاد ورسره وکړو. چې د الله جل شانه پیغمبر په ځمکه باندې شته دی، نو پیغمبر د جرنیلۍ دپاره کافي دی که نه؟ پیغمبر د مشرۍ دپاره او د کمانډرۍ دپاره کافي دی. دې خلکو دا مطالبه ولې کوله؟ نو د دې خبرې جواب دا دی چې شمویل علیه الصلاة والسلام د عمر داسې وخت ته رسېدلی او داسې مرحلې ته رسېدلی و چې هغه ډېر زیات کمزوری شوی و، ډېر زیات ضعیف و او ډېر زیات بوډا شوی و. دونه کمزوری شوی و چې نوکرانو خادمانو به کېنوو پاسوو کله ناکله، کمزوري ډېره زیاته ورته راغلې وه، ډېر زیات بېوسه شوی و. نو د دغې وجې نه دې خلکو مطالبه وکړله نور چې د الله جل شانه پیغمبر په ځمکه موجود دی، نو د بل چا مشري قابل قبول نه ده. په قصه پوهېږئ؟ خو دا خلک هم په دې خبره باندې پوه یو چې شمویل علیه الصلاة والسلام کمزوری شوی دی او بیمار دی، بوډا شوی دی، نو دی اوس دا چې دغه نشي کولی، دا جرنیلي نشي کولی، د فوج مشري نشي کولی، د لښکر مشري نشي کولی. نو د دغې وجې نه دې خلکو مطالبه وکړله. نو بیا شمویل علیه الصلاة والسلام د الله جل شانه دعا وغوښتله او الله جل شانه یو سړی د دوی دپاره کمانډر او جرنیل مقرر کو، طالوت رحمه الله تعالی. دا طالوت دا یو ډېر نیک سړی و، خو د دې خبره به انشاءالله سباني سبق کې کوو چې دا څوک و او دا د چا د کم ځای نه راغی، پیغمبر و که نه و، او د کم خاندان سره تعلق و. دغې باندې به انشاءالله سبا خبره اتره کوو. خو د دې ځای پورې صرف همدغه خبره ده چې دې خلکو مطالبه وکړله او شمویل علیه الصلاة والسلام ورته دغه یو کمانډر مقرر کو، طالوت. ځکه په دې را روان آیت کې بیا الله جل شانه فرمایي چې ان الله قد بعث لکم طالوت ملکا. طالوت رحمه الله ستاسو دپاره الله جل شانه جرنیل او کمانډر مقرر کو. دا ګوره په اصل کې دې خلکو کې چې دا دونه یره ورننوتې وه که نه په دې بني اسرائیلو کې، نو هلته په مقابله کې عمالقه مضبوط خلک وو، ټیک شوله که نه؟ خو د هغو په مقابله کې د دې مسلمانانو سره د دې بني اسرائیلو سره ایمان ورسره و. دوی خو د پیغمبر پیروي کوله که نه، شمویل علیه الصلاة والسلام پسې پسې و، په هغه پسې روان و، ایمان ورسره و. خو د هغې باوجود هم دې خلکو دغه کمزورۍ اظهار وکړو چې بای د دې خلکو سره مونږ نشو جنګېدلی، او څنګه چې هغه مخکې دوی د جنګ نه وتښتېدل، جهاد نه یې مخ واړوو چې هلکه مونږ جهاد نشو کولی او جنګ نشو کولی. نو د څه وجې نه وتښتېدل؟ د دې وجې نه وتښتېدل چې هسې نه په جهاد کې لاړ شو، جنګ له لاړ شو، اول ته یې هسې نه دی چې ټول مړه شو. په قصه باندې پوهېږئ؟ نو دا مې درته پرون هم خبره کړې وه چې ګوره دا مرګ دا د الله جل شانه په اختیار کې دی او دا د الله جل شانه امر دی چې په چا باندې راوستل غواړي نو بیا د دې مرګ نه دغه انسان هېڅ څوک هم نشي بچ کولی، ټیک شوله؟ او په جهاد او په جنګونو کې او په جګړو مګړو کې او په ډزو کې او په ټوپکو کې په دې کې مړی نشته دی تر څو پورې الله جل شانه حکم نه یې کړی. لکه خالد ابن ولید رضی الله عنه واقعات تاسو اورېدل، ډېر لوی کمانډر و د مسلمانانو. کله چې هغه مشرک و نو په هغه وخت کې هم ډېر زیات مضبوط سړی و او د کافرانو مټې پې مضبوطې وي، خو چې کله بیا دین اسلام قبول کړو نو بیا هم ډېر زیات مضبوط الله جل شانه ورله ډېر طاقت او قوت ورکړی و او په جنګونو باندې ډېر ښه پوهېدلو. د جنګونو چې څونه ضروریات دي، د جهاد څونه ضروریات دي، په هغې باندې ډېر ښه پوهېدلو. هغه دونه جنګېدلی دی چې د خپل وړوکوالي نه واخلو تر د بوډاوالي پورې هغه د الله جل شانه په لاره کې جهاد کړی دی. قصه باندې پوهېږي؟ کله چې د مرګ وخت رانږدې شو که نه، ډېر زیات کمزوری شوی و، بیمار شوی و او مرض الموت کې مبتلا و، په خپله بستره باندې پروت و. ملګري وله راغلل، د بیمارۍ تپوس له یې ملګري راغلل، صحابه کرام چې کله وله ملګري خواله راغلل نو د ډېر زیات جړل، ډېر زیات پریشانه و، هغو ته ډېر زیات وجړل. نو په دې ملګرو کې یو کس و، هغه ورته وی چې ته ولې جاړې؟ دا مرګ خو په هر چا باندې را روان دی او دا خو د الله جل شانه یو حق امر دی، په هر چا باندې به راځي. څوک هم چې ژوندی سره دی، کل نفس ذائقة الموت، هر ژوندی سره به ذائقه د مرګ سکي. نو ته بیا ولې پریشانه یې، ولې جاړې؟ خالد ابن ولید رضی الله عنه ته وفرمایل چې بای داسې مسله ده چې په دې باندې زه هم پوهېږم چې دا مرګ د الله جل شانه امر دی
او دویمه خبره دا چې زه د مرګ د یرې د وجې نه جاړم، داسې نه ده چې یاره مرګ را روان دی چې زه یې ویرولمه او د هغې د یرې د وجې نه جاړم، نه چې نه د دغې وجې نه جاړم، بلکې په خپل بیکاره قسمت باندې جاړم. وایي زما د وجود تاسو وګورئ د سر نه واله تر خپو پورې زما وایي داسې اندام نشته دی، د وجود داسې حصه مې نشته دی چې په هغې باندې د کافرانو د نیزو او د تورو او د غشو ګزارونه او زخمونه نه وي. زما د وجود ټول وګورئ دا زخم دی، خو بیا هم زه داسې مرمه، داسې الفاظ یې وویل، وایي زه داسې مرمه که اموتو که موت الحمار، زه وایي داسې مرمه لکه خر چې څنګه مري، یعنې خر د خپلې کتې سره مري، د کتې سره په هغه باندې کته پرته وي او د هغې سره دی ایسته مړ شي. وایي ما ټول عمر په جهاد کې تیر کو، په جنګ کې مې تیر کو، د الله جل شانه د نوم د سربلندۍ دپاره مې خپل ژوند وقف کړی و، په جهاد کې مې تیر کو، خو په جهاد کې ما له مرګ رانغې، زه اوس په بستره باندې پروت یم، په بستره باندې مړ کېږم. یعنې قسمت مې دونه خراب دی چې شهادت الله جل شانه را نصیب نه کړو. نو بهرحال مرګ چې کوم دی نو دا په جهادونو کې نشته دی، که یو سړی وایي چې یاره زه جهاد له نه ځم د دې وجې نه چې زه به هلته مړ شم، اوس خو جهادونه نشته دی، خو دا دی چې لکه هر قسمه یره ګوره، یره صرف د الله جل شانه نه پکار ده. داسې نه ده چې سړی به مطلب دی به جنګ له لاړ شي، چا سره به لانجه مانجه راشي جو دی به د هغې کې یریږي چې هلکه مړ به شم او څوک به رامنې ډز وکړي او څوک به ښکته وکړي څوک به بر نه جي نه د چا ډزو نه مه یارېږه، صحیح شوله که نه، او د چا د بدماشۍ نه به هم نه یارېږي چې پلانکې سړی خو ډېر زورور دی، ډېر طاقتور دی، او که چېرته هلکه دی راباندې زورور شي او مړ مې کړي نو نه چا نه به یارېږي، نه په قصه باندې پوهېږي. او مرګ چې کوم دی نو هغه د الله جل شانو په لاس کې دی، بل څوک تا مړ کولی نه شي. چې په جهاد کې یو سړی نه مړ کېږي، مثال یې زمونږ مخکې د خالد بن ولید رضی الله عنه دی چې ټول عمر یې په جهاد کې تېر کړی دی، د کافرانو تورو ته یې ځان نیولی و، د هغو نیزو ته د هغو غشو ته یې ځان نیولی و، خو بیا هم الله جل شانو شهادت ورنه کړو، په میدان جهاد کې مړ نه شو، په هغې کې شهید نه شو، بلکې په خپله بستره باندې ورته مرګ راغی. نو دغه بني اسرائیل د مرګ نه تښتېدل په خپله مجبوره شو او راغلل، او دغه شمایل علیه الصلاة وسلام ته درخواست وکړو، هغه ته یې سوال مینت وکړو چې زمونږ دپاره کمانډر مقرر کړه چې موږ د کافرانو سره جهاد وکړو. ولې ورسره وکړو د عمالقو سره؟ ځکه چې زمونږ بچیان یې تښتوي، موږ باندې ظلمونه کوي، زمونږ بچي قتلوي، نو اوس یې په سر راله، نو ځکه یې بیا جهاد ته تن کېښود، که نه مخکې جهاد ته تن نه ایښودو. نو دغه خبره الله جل شانه کوي، دغه قوم متعلق او د عمالقو متعلق. الله جل شانه فرمایي الم تر الی الملئ آیا تا ته پته نشته دی الی الملئ د یو جماعت من بني اسرائیل چې و د بني اسرائیلو نه من بعد موسی وروسته د موسی علیه الصلاة والسلام نه اذ قالوا لنبي له مبعث کله چې وویل هغوی خپل پیغمبر ته خپل نبي ته چې وبعث لنا زمونږ دپاره مقرر که ملکا یو کمانډر او یو جرنیل نقاتل فی سبیل الله چې مونږ جهاد وکړو د الله جل شانه په لاره کې. قال هل عسیتم ان کتب علیکم القتال دغه پیغمبر او نبی ورته وویل چې هل عسیتم چې په تحقیق سره امید دی ستاسو نه ان کتب علیکم القتال که چېرته فرض کړلی شي په تاسو باندې جهاد الله تقاتلو نو تاسو به هرګز ونه جنګېږئ، جهاد به ونه کوئ. قالوا وما لنا الا نقاتل فی سبیل الله دغه قوم ورته ووي بني اسرائیل ورته ووي چې وما لنا څه شوي دي مونږ لره الا نقاتل چې نه به مونږ جنګېږو فی سبیل الله د الله جل شانه په لاره کې، مونږ به ځکه جنګېږو چې وقد اخرجنا من دیارنا په تحقیق سره ویستلی شوي یو مونږ د خپلو کورونو نه و ابنائنا او د خپلو بچو نه، یعنې دا چې بچي یې راله قتل کړل د هغې نه محرومه کړو او د خپلو کورونو نه هم وویستلو دغه عمالقو. او دویمه خبره دا چې زمونږ بچیان یې هم هغو تښتئ په هغو باندې ظلمونه کوي، نو د دغې وجې نه وایي مونږ به ولې جهاد نه کوو؟ وایي کوئ. خو فلما کتب علیهم القتال پس هر کله چې فرض کړلی شو په دوی باندې جهاد تولوا الا قلیلا منهم نو مخ واړو دوی مګر ډېرو لږو خلکو وانړو مخ د دوی نه. والله علیم بالظالمین او الله جل شانه خبر دی د ظالمانو نه، یعنې د کومو خلکو چې د جهاد نه مخ واړو نو د دغو نه الله جل شانه خبر دی. دوی په خپله د جهاد مطالبه کوله، د جنګ مطالبه یې کوله چې موږ له کمانډر مقرر کړه چې جنګ وکړو، او بیا د هغې باوجود هم دوی راولګېدل د خپلې خبرې نه واغوښتل، نو دغه خلک الله جل شانه پیژني او د دغو سره به الله جل شانه خپل حساب کتاب کوي. صدق الله العظیم.